ملګري ملتونه وایي اسلامي امارت 1.4 میلیونه نجونې له ښوونځیو راګرځولي. سلامونه د انیس میډیا درنو مینوالو، ستړي مشئ. که چیرې زموږ د چینل تعقیبونکي یاست نو زموږ چینل در سره سبسکرایب کړئ. د ملګرو ملتونو تعلیمي، علمي او فرهنګي اداره یا یونسکو وایي اسلامي امارت 1.4 میلیونه نجونې له ښوونځیو راګرځولي دي. اسوسییټډ پریس خبري اژانس د یونسکو په حواله ویلي چې یو کال وړاندې دا شمېر 11 لکه و، خو 3 لکه نور نجونې په یو کال کې پرې اضافه شوي دي. دا 3 لکه هغه نجونې دي چې د یونسکو په وینا تیر یو کال کې عمرونه د 12 کلونو یا اووم ټولګي ته رسیدلي دي. اسلامي امارت د واک ته رسیدو وروسته تر 4م ټولګي پورته د نجونو ښوونځي بند کړل او د واکمنۍ په 2م کال کې د هغوی پوهنتونونه هم وتړل. په کور دننه افغانانو نړیوالو ادارو ملګرو ملتونو په وار له اسلامي امارت غوښتي چې د نجونو پر مخ د ښوونځیو او پوهنتونونو دروازې پرانیزي، خو اسلامي امارت دا کار په شرایطو پورې اړوند بللی دی. یونسکو دغه راپور داسې مهال خپور کړی چې د اسلامي امارت واک ته رسیدو 3 کاله پوره شول. له توجه مو نړۍ مننه. د نورو خبرونو لپاره موږ وڅارئ.